مونه نه سره دا ټیم کې عمران بھائی هم ولر د خبره ترې بو سره کو چې دا نن د سیمه چې خورشید صاحب خبره ترو کې نو دا شانت بری سره هم خبره کو چې دا نن کومه حالې زله شروع دي نو پدې باندې عمران بھائی تاسو سره خپل کم شریک کې دا کومه حالې زله شروع دي یا پدې سکول کې صورت حال سره بیا میډیکل کیمپ سم دلته کې خبره شوم لګي پدې باندې تاسو سره کم شریک بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمک کې هولې کډ وای تاسو ډیر مننه ډیر شکریا چتا سو د خپل قیمتي وخت نمې قیمتي دی وخت کنه غره باس یو بیا چې دینو زمونږه کم आवाज دی غم خلکو ته شیر کوي او کم نو متاثر چې کم هغه مشکلات دی غم دی خلکو د ښکارا کوي او دا چې دینو هغه ګوري او چې کم داسې ډونر دی هغه راځي د دې لپاره بیا چې دینو هغه دا غي نه چې کیږي نو هغه ولکې مختلف قسمه چې دینو کیمپس لګیدلی زمون په نوخار کې په 400 کې یا په نور ځایونو کې کیمپونه لګیدلی دي نو د هر چا خپل خپل یو چې ریونیو ډیپارټمنټ تاسو دینو مخې خبرو کا د خوشي سیب خبر نمخ کې د ګلسان سیب خبر نمخ کې چې دینو ما د خبر نور نه دي کول په کار چې هغه سانه او فساحت ترشه د خبر دل ته کې خو مختلف ځایونو کې کیمپس دینو هغه لګیدلی دي نو آی کې ریونیو ډیپارټمنټ دی هر یو ډیپارټمنټ دی هغه سره سره چې دینو کوم څه سوشل ورکرز دي کنه هغه لګیا دي څوک میډیکل کیمپ لګایي څوک چې دینو د خوراک بندوبست کوي لګیا دي څوک څه کوي څوک چې دینو بس هر بچا جسانا وسط هغه مطابق دی هغه لګیا دی خپل جانی مالی هر کس مشرین هغه امداد کوي دغه څه چې دینو زمونږ هم یو تحریک دی چې هغه تاسو ګوري دا ما سره سکاوټ سره ولاړ دي په خپل ما زما دینه مخکې ټیچر شې دینو هغه خبره ترو کې چې سکاوټ دی نو سکاوټ چې کوم زمونږ موټه دی نو هغه دی خدمت مونږه خدمت د پاره په هر ځای کې نو هغه ولاړ یو تیار یو هر ځای کې هغه رزي کشپوي څه ټایم وي مونږه چې دینو د پاره الرټ یو مونږ ته برنه شي کوم انفارمیشن دی چې به تاسو غوډي کار د پاره د خدمت د پاره به تاسو الرټ یو مونږ هغه د پاره شې دینو تیار یو لکه چې دینو کله د حالات خراب شو سیلاب رالو زمونږه کوم مضافات دي ګړیانې زخیانې یا چې دینو کوم د بندجا دي دلته رالل نو زمونږه مونږه او مونږه سکاوټ شې دینو تقریبا د شپې نه وخته پورې پورې شې دوه تر نه وخته پورې مونږه چې تقریبا دو بجو پورے ادی اسکول کی گورنمنٹ گرل ہائر سیکنڈری اسکول اکبرپورا اور گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول اکبرپورا بوائز والے سیکنڈری دے کے منگا موجود ہو دل تشدد نو دا کم متاثرن دل دا فیسیلیٹڈ کول چھن اگا زمون کارو بیا گنا پچ کلا پ سبب ان رال انت حالات ٹھیک شو خودی خلکو ته د خوراک د خانی پینی شنه غا مسلې ډیر زیاتې ورته نو د خوراک خانی پینی هټیک د هر څوک را وروړي خودی ته ډیسټریبیوټ کول شنه غا به یو مسله ورته نو زمونږ چې کم د سکاوټس او مونږ په خپل شو نو په طریقې سره چې خپل پراپر طریقې سره چې د مونږ ریجستریشن کو په پراپر طریقې سره چې د مونږ هر فیملی ته چې نو خوراک ورو رسولو چې سان هغه ته ضرورت او هغه ته د بو ضرورت او هغه ته د خوراک ضرورت هغه سونه ورته چې نو هغه مونږ د رسولو کوشش کړی دی هغه چې دینو هغه هم چې دینو مونږ امید لرو چې ډیر زیات به خوشحالي او رب بچ دې نو موږ په دې باندې نور دې سره کوي الله درک بس موږ کو دې لپاره یو خپل زموږ چې کوم مقصد دی چې موږ خپل رب دې نه غوډه خوشاله وي رضا کارانه تور سره زموږ سکاوټ چې کوم تحریک دی دې که تاسو تعریف کوئ دا رضا کار دی رضا کار مدد د الله د رضا د پاره شیدې کار کوي بغیر د رحانه بغیر د اجرت نه کار کوي دغه ما شومان نار نور لګي تر اوسه پورې 2 غنټه 3 غنټه شیدې نو دې ته لګي سپارٹس ته تللی دی هلته چې دینو اوبه ډسټریبیوټ کړي دي بیا د خوراک تقسیم کړی دی اوس پورې دی چې دینو یو دانه خوراک اوبه دی نه دي کړي دی بل خبر شوم چې دی کې مون تر یو خادم شاه صاحب ګل اسلام صاحب دا هم خبره شریکه کا چې مای ته ویل چې د بار نه سره دا په مونږ حرام دي دا به مونږ نه خورو دا خبره چې دینو تاسو نیمه زمو روزه د ماته خادم شاه صاحب دا نه مو بالکل حقیقت دا سي دی دا آی خوشی دینو لکه دای مثال نشته که خادم شاه صاحب ګل اسلام صاحب تاسو مثال اخلي دا غي مثال نو هغه زما په خیال په دې پاکستان کې بچا ته ملای دي چې دا کوم هغه خپل افورټس یو کوم چې دا غي طریقې کار دی کنه خو دینه علاوه زمونږ د سکول شي کوم دی نو دای به هم پرې شي باندې باندې چې وای نه تاسو به کوم د متاثرینو لپاره کوم شی راځي یا بس صرف او صرف متاثرینو لپاره او هغه شی د خوراک چې کوم پاتې شو دی خلکو نه دا کوي کدی نه علاوه د بزیدې خپل کور کې چې نو خوراک وکړي نو دا زمونږ چې دینو انسټرکشن دی دادی دی چیرې تاسو بچ دې دی خوراکي مخ کې بيسا نه خلی مخ کې به خوراک نه کوي بعد کې به کله خدمت مخ کې خدمت دی بیا غنه پاتې کم دی تاسو راشي بیا که تاسو سم ملو شو ویل اند ګډ کملو شو نو سپور دادی نار نور موږ سره ولاړ دي او کار کوي لګیا دي عمران بھائی زه محسوسم 2010 کې سیلاب هم راغله او ایس ار ڈی پی ته نظیم زیاده تاسو ټیم چې کم دی دا سینه نمزه محسوسم نو دا اکبرپور خلق الله الله پاک شه نو دا خدمت موقع ورکړی دا زه هم خوش قسمت دي چې د اکبرپور عوامو لچ دي نو الله پاک دا موقع ورکړي چې مضافات او لمنډي ويو خپل خدمت جاری ساتي ما خدا خبر دلته نه کول غو سرور چې مونږ لګي دلته ریپرزنٹ کوو لګي خپل سکاوټینګ اوس کله چې دینو د اکبرپور خبر راشي نو زه د اکبرپور موضوع په دې باندې فخر کوم دا یو وجه چې دینو مین وجه درته خیمه 2005 زلزلہ خو دلته خو هغه حالات نو خدا خلق کړی دی بالاکوټ کې او په منسره کې خلکو چې دینو خدمت کړی دی
زارنو کې کوم خلک آی ڈی پیز راغلی د باجاور نه او د سواد نه کوم خلک راغلی هغه خلک چې کم دین دی خپل کورونه کې دای لشي دین نو ورکړي او د خلک ځان سره دلتا پاتې کړي بیا چې 2010 کې کله زلزلہ را سوري سیلاب راغلو نو زمونږ د اکبرپور خلکو چې کم دین هغه جانی مالی او هر قسم خدمت چې دین کړي دي اوس دې وخت سره لګي موږ ګورم زمونږ د اکبرپور مختلف قسم تنظیمونه چې کم دین هغه تاسو د ایس آر ڈی پی په صورت کې تاسو ګورئ تاسو چې دین د ہائی سکول محلے چې دین یو تنظیم دی دغه سی ایډو یو تنظیم دی نور ٹی ایل پی ولا چې کم زمونږ ملګری دي سیاسي ورکران دي پی ٹی آئی ولا دي نور دغه دي هغه خپل هلې ځلې کوي او زیاتره تعداد د اکبرپور د نوجوانانو دی چې هغه په دې کې جانی او مالی دواړه خدمت کوي لګیا دي زه ګورم لګیا مسره زونه ست تنظیم دی دغه ځوانان زه ګورم لګیا مچ خپل کور کې خانه تیاری خپل چې دین هغه کو پرسر جوړي او بیا راځي په دې خلکو چې دین هغه تقسیمې لګیا دي دونه خبر شوم چې په 2010 کې کوم حالات جوړو نو ډی پی تنظیم چې کوم مشر دی کنه تاسو به خپې جنې نو هغه به کوم موجوده چې په ساده راتول نو ساده دې کوس کړي او چا ته به سوبه موکه ته به کوزول وتی شابه دا وباسي رو چا سره کور کې اضافي پراتو ایم ته نشته دي نو اوس دې بار کې تاسو سوې چې هغه حالات هم بیا جوړ دي کنه او دا سه شخصیت چې دنو د ری لاس پتا سو باندې پروت ته ولس پرزان چې بیا دوم بیا لوی خبره دا غدا چې موږ د پرارون ماډل چې کله موږ خدمت کوو او داغه موږ خدمت نه موږ کله سکول کې ټیچینګ هم کوو طریقې کار دا غا اپناوو ولی چې هغه داسې موږ د پاره یو لار جوړ کړی دا چې یاره اثر شي زموږ دلته چې ګندې زموږ خپل ډیوټي دا کاغه موږ سکول کې ډیپټي کوو کاغه موږ ته دلته یو ډیپټي حواله شو دلته کوم غو ډیسټریبیوشن کو دا ډیپټي موږ ته حواله شو نو هغه چې دې نو کوشش خپل ځان نه کوي چې هر خپل دا دغه نه چې دې د وس نه زیات کوجه د لار شو خدمت کو دا او بالکل دا موږ په خپل کتلې دي چې هغه کم کې سما د خلکو سره سچ په هغه سره په جیب کې او هغه سره په لاس کې او ساده او ساده خبره کاغه هغه سپلای وي کاغه کې دې موږ ته شته دلته روړ یو دلته چې دې د خلکو باندې دا ورکې د خلکو باندې دې تقسیم کړي دا یو ډېر لوی خبره دا او دا سې کول چې دې نو بس موږ چې په دې باندې زموږ الله چې په دې باندې رضا وي کوشش زموږ هم دغه وي بس اخر یو خپل غونډه میسج ورکړي د علاقې خلکو ته خپل سټوډنټس تاسو د ګورو ټول هغه ته یو خپل غونډه میسج د میسج لیا سره خو دغه ویم چې کم زموږ د اکبرپور چې کم د ځوانان دي کم چې نوجوانان دي دوی چې کم افورتس کوي لګیا دي کم خدمات کوي زه ویم دا چې یاره دا د خپل د افورتس او د خدمات چې نو هغه دا د پریدینه دی کې چې دې نو کومه پرم ټوله خدمت کړې ده ټوله ستار کړې ده بس الله یقین کوي چې موږ معمولی تھکاوټ نه احساس کړې نو الله تعالی چې نو هغه خدمت چې کوم سړې کوي داغه والے سله شه پدی جهان امر کوي پاغه جهان امر کوي کوم زموږ سکاوټ زی کوم زموږ سټوډنټ زی ټوله په کار دا دي چې راځي او د غریبانو د متاثرینو دا سره نه دا حالات الله دې بیا نه راولي خو چې کلم زمونږ دا حالات راځي بل شړ کې جنو هغه جانی مالی هر کس مشه نه غین امداد کیږي منډه ترانډه کیږي خدمت کیږي راځي د دې خدمت کوي بس الله بته نه جن راضا کیږي او دا خلک چې کم دلته نه دي دا هم یو خط تاثیر دلته نوړي شي راځي اکبرپور چې کم عوام دي کم ځوانان دي کم بوډاګان دي زنانه دي هغه راغلي دي زمونږ خلکو شي نه خدمت کړي دي ان حالات دي سبا خدا نه خواسته موږ نه هم را دي شي موږ دې خلکو ته هم حاجت مند کې دي شو دای په سبا موږ زو نو خوش دي نو دای په ماغه خدمت کوي څنګه چې موږ ورسره کړي دي موږ سره ماغه سره کوي موږ سره خک کړي وي موږ سره بخه کوي موږ سره بد کړي موږ سره چې نو هغه سره بدو یا استیاري زه دا کوم چې خدمت کوي خدمت چې نه په یوزي کې مپری دی الله تعالی بدل سلطنت نو هغه پوره پوره در کوي ډېر مننه.